میوند ساتونکو لوبډلې د جونیئر چمپیونز لوبډلې ته ماته ورکړه. د سوپر کولا زرغون افغانستان جام سیالۍ په څلورمه لوبه کې د میوند ساتونکو لوبډلې د قیس احمد د غوره توپ اچونې او عبدالمالک د ښې توپوهنې پر مټ د جونیئر چمپیونز لوبډلې ته د 9 ویکټو په توپیر ستره ماته ورکړه او په روانو سیالیو کې لومړۍ بریا خپله کړه. د دې لوبې په چې د جونیئر چمپیونز لوبډلې وګټله، لومړی د توپوهنې پریکړه وکړه خو ډېرې منډې جوړې نه کړې. د خپلو ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره یوازې 9 منډې جوړې کړې. د دوی په ګټه یوازې سهیل خان له شلو ډېرې 22 منډې جوړې کړې. له بلې خوا د میوند ساتونکو لپاره قیس احمد 4، آفتاب عالم 2، عظمت الله عمرزي، یمین احمدزي او ضیاء الرحمن یوه ویکټ ترلاسه کړه. د یاد هدف په ځواب کې د میوند ساتونکو لوبډلې ښه توپوهنه وکړه. په 14 اورونو کې د 1 ویکټ په زیان یاد هدف ترلاسه کړ. د 9 ویکټو په توپیر بریا خپله کړه. عبدالمالک 50، حشمت الله شایدي 26 منډې جوړې کړې. د لوبې غوره لوبغاړی قیس احمد ونومول شو چې د خپلې لوبډلې په ګټه 4 ویکټې ترلاسه کړې وې. د یادونې وړ ده چې د دغو سیالۍ په لړ کې به راتلونکې لوبه د جونیئر چمپیونز او هندوکش سټرایکرز لوبډلو ترمنځ د راتلونکې جمعې په ورځ ترسره شي.